يمكن منو تيغه بدل شي يمكن منو تيغه بدل شي صافط له بدا حساب بدل شي الغواص هم بس دغه وقت الغواص هم بس دغه وقت صار يمكن يا باش بدل شي ما ده تروس على ورخ كاري ما ده تروس على ورخ كاري خلق ويني في شي والله بدل شي اجتماع بان في سر زارولو اجتماع بان في سر زارولو غيان مستقبل بدل شي يا دي غريب ومالدار نه پیږي يا دي غريب ومالدار نه پیږي دا بعد خلق په پیسه بدل شي او تا خيار غير اختياري تا خيار غير اختياري اسي سالي په اشاره بدل شي او انا دي سام قرار دشمن نه سير نشته قرار دشمن نه سير نشته چې من اتک په دوستانه بدل شي او اسمار هم دغه ضرورت اسمار زمګ تر اور رسیدي فرانه دې ته بختانه بدل شي او خطر بدل خير کې بدل شي ساخانه صورت خير بدل شي ساخانه صورت په دې یادې هم شي دغه بدل شي لکه پدشت کې واخل ویندن لکه پدشت کې واخل ویندن داس زما د کام وړل ویندن چا سره غمې د سبا نو چا سره غمې د سبا نو زکه په تور تور شپه نه دم چا سره زکه سه احساس نه چا سره زکه سه احساس نه چې ما شو مام په تیارې نه دم چا د کلاس کې قدم پکارو چا د کلاس کې قدم پکارو هغه ټکو په توسل نه دم غریب بچی د وسای د لاس غریب بچی د وسای د لاس پښاب وځه په سر غارمل وی دم پښاب وځه په سر غارمل وی دم ظالم جابر نن نستا د لاسا ظالم جابر نن نستا د لاسا د کام وړل دي پنسل دي ظالم جابر نن نستا د لاسا ظالم جابر نن نستا د لاسا د کام وړل دي پنسل دي د وخت مشر ته دعوت نه و د وخت مشر ته دعوت نه و چې می د کام بدی بسل وي حق پچو ہوئی ساخان بھی دارا والا خلق حق پچو ہوئی ساخان بھی دارا والا خلق مقام خلق رفت کو بھی دن مقام خلق رفت کو بھی دن